د ډاکټر حاتف مختار له قلم څخه. انګ سان سوچي چې یو وخت د دیموکراسي پلوي تاثیر لرونکو رهبرانو له ډلې پیژندل کېده، نن ورځ د نړۍ په جنجالي شخصیت بدله شوې. سوچي د میانمار سیاستمداره، ډیپلوماته، لیکواله او د بشري حقوقو مدافع او د دولت لومړنۍ مشاوره، د ملي او دیموکراسي اتحادیې رهبره، همدارنګه لومړنۍ میرمن وه چې د بهرنیو او برق وزارتونو یې رهبري کړې. ډاکټر حاتف مختار وویل سوچي د ګاندي د عدم تشدد فلسفي، خصوصا د بودایي قانون تر تاثیر لاندې د دیموکراسۍ لپاره د مبارزې میدان ته ننوته او په 1991 میلادي کال کې د سولې د نوبل جایزه په داسې حال کې واخیسته چې زنداني وه. سوچي د میانمار د انتخاباتو ګټونکې شوه، خو له خارجي سره د واده کولو له امله ولسمشره نه شوه، خو قدرت یې په لاس کې و. لار یې د دفاعي ځواکونو بنسټګرو. سوچي د میانمار د نظامي حکومت مخالفه وه. د ډاکټر حاتف مختار له ویناو څخه په میانمار کې د مسلمانانو د وژنو او ځورونو وروسته سوچي له مسلمانانو څخه دفاع ونه کړه. حتی د ملګرو ملتونو اداره د سوچي په چپ پاتې کېدو انتقاد وکړ او افتخاري مډال ترې واخیست. د سوچي اعتماد له قدرت ته د رسېدو وروسته زیانمن شو. د میانمار حکومت د مسلمانانو په نسل وژنې او د 200,000 مسلمانانو په شړلو چې بنګلادیش ته مهاجر شول متهم شو. سوچي د میانمار د دولت رهبر او بین المللي محکمه کې چې په لاهه کې موقعیت لري د مسلمانانو په وړاندې د خپل هیواد د کړلو دفاع وکړه. سوچي د مسلمانانو په وړاندې د وژلو د لړۍ په نوو درولو د نړیوالو د سخت انتقاد باعث وګرځېده. ډاکټر حاتف مختار وویل سوچي د میانمار په حکومت کې چې نن کوم نقش لري، که چیرې د قومي پاکسازي تورونه پرې ثابت شي، د بین المللي محکمې له خوا نه د د لاس لرلو په تورن به تورن شي. البته دا لومړی ځل نه دی چې د نوبل جایزې ګټونکي د سولې ضد څرګندونو باندې بدلیږي. د وخت په تېرېدو سره د سوچي اصلي څېره بربنډه شوه او نړیوالو ته ښکاره شوه چې سوچي په خپله خاوره د مسلمانانو سره څومره ظلم او زیاتی وکړو. تاریخ هر څه ثبتوي او جعلي څېرې ښکاره کوي. د نړۍ تاریخ په میانمار کې د سوچي ظلمونه د مسلمانانو په وړاندې هیر نه کړي. باراک اوباما هم د سولې د جایزې ګټونکی دی او د جنګي سیاستونو او د غیر نظامیانو په وژنو تورن دی. د بشر د حقوقو مدافع او فعال ډاکټر حاتف مختار.